Musar yo bal kingdom da de five kingdoms se ke saloram kingdom da musara sa kingdom planty kingdom planty ke mung de character study ko chi kingdom planty se tawai tolna awal kingdom planty musara eukaryotic da aur multicellular organism da eukaryotic se matlab chi de ki nucleus homi aur cell membrane homi chi mung ma kim discuss ko chi sevi damusra yo cell de de ki nucleus aur de ki sumra organelles de pade ki mens ki cell ki organelles se tawai chi da cell ti jod de de ta organelles wai chi da kum mens ki kum substance de soluble de ta mung organelles wai aur da cell nucleus kum da darmiana pa mens ki sau de da kum circle me chawale da musra de ki nucleus shu ki matlab da explanation pa de fara mukta sun nucleus circle de matlab se nucleus aw matlab da eukaryotic che nucleus samlari the nucleus membrane bonded our cell membrane ta isara dimens ki cell organelle da tol ba ki abal multi matlab many cell bhi da many cell na jo da sang many cell na jo da der cell na jo da multicellular sa che plant organism ni matlab yo cell na chi jodi organism di no matlab da show chi eukaryotic aur multicellular organism di chi da ki da plant chi da ki kum kingdom plant de de ki mu sara sawi da eukaryotic vi de ki cell true vi sorry bilkul true vi bilkul aur sawi da mu sara nucleus membrane har cellary aur multicellular vi der cell na jodi abal da mu sara sawi autotrophic vi autotrophic sa matlab چی کین فر فیر دیر آن پور چی زن تا خوراک بخپل تیروی دی دمکس ویو آتو ٹروپیک ویو زن تا خوراک سنگ تیروی کنگدم پلانٹ مطلب دی فلانٹی که دی فلانٹ ستدی مطلب دی فلانٹ مراد دی فلانٹ چی دا زن تا خوراک سنگ تیروی زن تا خوراک دی پوٹو سنتیسیس پا عمل تیروی سا پوٹو سنتیسیس پوٹو سنتیسیس کم عمل دی پوٹو سنتیسیس آغا یو عمل دی چی مو سرا سن لائٹ پا موجود گے او کلوروفیل پا موجود گیا کلوروفیل ہم ڈسکس کرے دیں زیتا اس بیام وائم چی کلوروفیل سے توائی دی سن لائٹ پا موجود گیا او دی کلوروفیل او دی واتر پا موجود گیا سارا یو فروسیس مطلب اوشی آغن یو فروڈکٹ سروزی انرجی یو خوراک یو فود مطلب ابا مونگوائی چی کم خوراک سب پام کی آغا بے مونگ سا سکی گی داغا دی فوٹو سنتیسیس عمل سرا دا زن تا پخپل تیار کی اور سٹوری کی اس پاٹو سنتیسیس مونگا روان پا ویڈیو کی متاسو دا خیو یو غٹ فراسیس دے پاٹو سنتیسیس ریسپیریشن دا پا مونگا بایو انرجیٹک چپٹر کی وائیو او کلوروفیل سے توائی مونگا کلوروفیل ذکر اکلو کلوروفیل ہم مونگ سرا پا سیل کی دنوی مطلب سفوز مونگ سرا یو دا سیل دا کی مونگ سرا نیوکلیس تا ہم دا یو لارج ویکیول هم دا مطلب پا فلانٹ کی اور دا غشانتی موسرا پا دی کی یو کلوروفلاسٹ وی سوی کلوروفلاسٹ وی کلوروفلاسٹ وی دا کلوروفلاسٹ دا موسرا پا گرین فلانٹ کی دا کلوروفلاسٹ پا اینیمل کی نوی پا اینیمل کی دا کلوروفلاسٹ نوی دا کلوروفلاسٹ دا کم دی گرین شکل دے دے فلانٹو دے پاودو دا دی چی پا واجی دے دے دی کلوروفلاسٹ کے مینس کی پا دی کلوروفلاسٹ مینس کی موسرا سف ریزنٹ وی کلوروفیل a green fragment ci or kale shwa da de chlorophyll li wachi no da ga chlorophyll musara de photosynthesis amal ki yo raw material la yo aham important material da chi da de photosynthesis de plant da para khwarar te rawalo ki yo aham material la no da musara autotrophic di chi musara pakhpala zan ta pakhpala sa ki khwarar te rawi aw chi khwarar ki tayar kro kum istemal kro sapati shu da sapati shu da ba sa ki da ba store kawi homa او بل سری دریم کریکٹر تا دے چی سیل والی سے نہ جوڑ دے سیلولوز نہ جوڑ دے سیلولوز سے توائی سیلولوز ہم سر یو پولی سی کرائر دا سیلولوز ہم سر سر یو پولی سی کرائر دا پولی سی کرائر سے توائی مگا ڈسکس کر پولی سی کرائر آخ توائی تو مگا سر دیرو شوگر نہ جوڑی یو سوی سیلولوز چی دا دا مگا سر شوگر نہ جوڑی ہو دے کی ان برانچیز بھی مطلب مگا سر دا سے شوگر بھی دا سے دا سے شوگر لار بھی دے کی برانچیز نہیں مطلب دا شانتی شوگر پکی وی دا با مو ڈسکس کو جی دا سنگا دا سی برانچ دا سنگا یو سوری یو دا سی فائبر پا شکل کی لوگی دیکی برانچونه نیوی برانچونه ستا ویش مطلب دا غد دا مو سرا دا سی دی دا مو سرا فائبر دی او پا چرت دیکی دا شی برانچونه وی دا شی برانچونه دی تا مو برانچونه خود دا برانچونه پا سلیلوز کی نشتا دا مو سرا فائبر پا شکل کی دی او دی مو فرمولا هم لکلی دا سی سیکس هیدروجن 10 اور
O5 دمو سره دی فارموله را چې په کاربن ورکی 6 دی هایدروجن ورکی 10 دی او اکسیجن ورکی 5 دی او دی ډنسټي هم خې ډنسټي 1.5 ګرام پر سنتیمیټر کیوب دی 1.5 دغه ست دی سلولوز ډنسټي دا او سلولوز سوشل دمو سره فولی سکرای دی فولی مطلب ډیر شوګر نه جوړ دی شوګر څه ته وایي شوګر هم یو دی کاربن او دی اکسیجن او دی دی هایدروجن نه جوړ دی دا به مونږ مخکې روان وایو خو اوس دومره تاسو د اکسپلینیشن په طور باندې دومره زده کړئ چې دغه فولی سکراید وي سلولوز او فولی سکراید مطلب دا شو چې ډیر شوګر نه جوړ وي فولی مطلب ډیر سکراید مطلب شوګر سمپل او بل دا چې دی کې لیک سنټریول لیک مطلب ابسنت نوی پکی سنټریول سنټریول چې ته وي دا سنټریول موږ سره په انیمل سیل کې مطلب سپوز دا یو موږ سره انیمل سیل ده په دې انیمل سیل کې موږ سره فلاور سټرکچر هم کې راشي دا شانتې یو سنټریول وي په څه کې په انیمل سیل کې او په پلانټ کې لیک وي په پلانټ کې نوی دا سنټریول چې دا د موږ سره د سیل یو ارګنیل ده د په انیمل سیل کې چې دا څه کوي د کاربن مکه ډوره ډیټایل سوایو روان کې خو دومره بوي چې د کار دغه دی چې په سیل ډیویژن کې دا څه کوي دا غا مو سره سنټریول یو فول او بل فول تلاړ شي هغه فایبر ارایز کې دا شان دی لکه یو دلته لاړو او یو بل سنټریول دلته راغلو دا سنټریول سه فایبر ارایز کې د فایبر دلته به نیوکلیس ختم شي په سیل ډیویژن کې چې نیوکلیس ختم شي دا فایبر چې ارایز کې بیا دا غا فایبر باندې فلیټ نت شکل کې مطلب کروموسوم ارنج ډیفرنس پروسیس وی خو چې دا کروموسوم ارنج شي دا بیا داسې کې د سنټریول بیا یو بل فول پله په کروموسوم څه کوي په سنټرومیر باندې سپلیټ کوي نو ما صرف د تاسو په ولې لپاره سنټریول نه لږې خبرې وکړې مطلب دا موږ سره دغه شانتي یو سټرکچر وي چې هغه ته موږ څه وایو سنټریول وایو په پلانټ سیل کې نه وي او په انیمل سیل کې وي مطلب لیک سنټریول په پلانټ سیل کې مطلب په پلانټ کې د پلانټ کې نه راځي او دا فوډ سٹور کوي ان دی فارم اف سٹارچ موږ وی کنه چې دا څه کوي اټوټروفیک دي ځانته خوراک دی روي فوډ په خپل ځانته دی روي نو چې ته روي سه استعمال کی سبب پاتې شي او چې کوم پاتې شو دا به صفه فارم کې سٹور کیږي دا د سٹارچ په باندې سٹور کیږي سٹارچ موږ سره چې دا سٹارچ موږ سره برانچز یو چاین دا برانچ چاین مطلب دا شانتي یو داګي نمې هم کې هم دي او دا شانتي موږ سره فولی سیکرایډ هم دي فولیمر پولیسی کرایر دی مطلب ما خبر ده چی دی که مو سره شوګر سیوا دی مطلب ډیر دی پکې مینی دا شان دی او دا سیکرایر د سٹارچ دا به ټول مونږ روان سټڈی کوو فاتی دی دلا دا ټول فاتی شوی دی نو دا به مونږ کوو دا به مونږ سټڈی کوو مخکې روان او شپې ګم دی مو سره ریماین سټیشنری ریماین سټیشنری څه مطلب چې دا په سوی دا په خپل ځای باندې یو ځای نه بل ځای ته نزی سټیشنری کوم کی مطلب دا یو پلانټ ده داسې ده مثال کې طور پر دا یو فلان ده دغه ټریز په خپل ځای ولاړه ده چېرته ځي نه بس په دغه ځای ولاړه ده نو دې ته څه وایي سټیشنری فارم وایي څه وایو دې ته دې ته سټیشنری فارم وایي او لکه موږ سره په اگزامپل کې مینګو شو ټری شو فین شو د مکمل څومره هم پاو دي دي چې تاسو په نن سبا چې تاسو په خپل عام په نیچرل کې په یو سوسایټي کې ګورئ دا څومره شینواله ګوره یا داسې پدې کې موږ سره کوم مطلب سم به موږ سره داسې وی چې شینواله بر لري او ځنه به سرواله لري داسې پلانټ به هم وي ځنه به زیرواله او ځنه به سارا مطلب دې چې کوم روټس دي د روټس دی ونې کوم روټس دي دا خن سارا نه شینواله نه مطلب سارا رنگ نه لري دا شانتي د ټول دا په سکه رسې د کینګډم پلانټ کې رسې دا دی مثال شو نو نمو سره کینګډم فلانټیو